بازي ځان ته به میک لګولې او په کوټه کې به ناست او مولا به مولا پسې لګېږي، مولا به د مولا بېعزتي کوي. عوامو ته مولا ولې سپکې یا ظالمه؟ د عوامو مخکې د علماو بد ولې وی ظالمه؟ راشه یو خبره ما کې به د دنیا غلطې زما د سپینه جابره تاسو ته لرې دی نو سپینه ښکاري، خو که رانږدې شو داسې اوم کتل نو په ده به نري نري داغونه وایي. ما ته که رانږدې شو نو ما نه به د دنیا غلطۍ کېږي، زه به د دنیا ګناهګار یم. نو چې ته زما بد یو بل ته وایې نو ښه ده چې ما ته وي او زه ترې معافي غواړم. السلام علیکم ملګرو، جنید خان یم. ویډیو مکمل وګورئ چې زموږ دپاره پکې یو ډېر غټ عبرت پروت دی، ځکه نن په سوشل میډیا نن سبا که تاسو وګورئ نو اکثر داسې ویډیوز راسي چې یو مولانا صاحب وي یا یو مفتي صاحب وي، هغه یو پسې بل پسې لګي یا بل راپاسي هغه پسې ویډیو جوړه کړي. مطلب دا یو قسم له فساد جوړېږي. نو زموږ خوږ نبي حضرت محمد صلی الله علیه و وسلم اکای دو جهان په اخرنۍ خطبه کې کله زموږ خوږ نبی اخرنۍ حج کولو د خپل جن په هغې کې زموږ خوږ نبي یو خطبه کړې وه چې هغه پکې دا هم ویلي وه. خطبه کې یو پوینټ دا هم و چې د فرقو نه ځان وساتئ او زمانه پس فرقو کې مه تقسیمیږئ بلکې یو امت جوړ شئ. نو نن سبا تاسو ګورئ څومره فرقه واریت دی، یو وایي دا دغه دی دا ټیک نه دی، دا کې د ټیک نه ده، بل وایي دا فلانې مولا ټیک نه دی، ډنګړی مولا ټیک نه دی، دی داسې دی دا داسې دی، چې دا ټول خراب دي. مطلب هسې فضا مثال خبره ده مولانا طارق جمیل صاحب خبره چې فلانې هم خراب دی، ډنګړی هم خراب دی، هغه هم خراب دی، دی هم خراب. جنت له به ځي څوک یار؟ هغه موږ ټول دوزخیان یو. راځئ دا مولانا شیخ الادریس زما فیورټ چې کوم مولانا صاحب دی د دا بیان اورو او بیا مخکې ضرور ملګرو سره شریک کوئ. راځئ چې ویډیو طرف لځو. توبه وباسه، ما کې غلطي ده نو ماله راشه پیاله چای در باندې وڅښم. زبردست جنګ سره نه کوم، ماله راشه ډوډۍ به هم در باندې وخورم او ما ته ووایه چې تا کې دا نقصان دی صاحب دا مه کوه. که ما کې ایمان او د پیغمبر د سنت او د قرآن خلاف یو عمل یې زه به تې ستا مخکې توبه وباسم، زه په دې باندې لوډ سپیکر توبه وباسم. زبردست. یا به زه مسلمان نه یم چې د خدای او د رسول خلاف که نه ته نه پوهېدې نو زه به دې پوهېږم. نه مو ته به د رولولی په شکل کې کښېنو که نه، تم مولی او زه مولی دی، تم د رسول الله مبارک امتي زه یم، تم وایې زه د قرآن خدمت کوم زم د قرآن خدمت کوم، تم وایې زه د پیغمبر د سنتو خدمت کوم زه وایې زیم کوم، نو دواړه به کښېنو سره که نه. راشه پیالی چای به وڅښو، ډوډۍ به در باندې وخورم، په تندي به دې ښکل کړم، په مینه به د دین خبرې وکړو، ما به یا پوهېږې یا به پوهېږم. نو کار دې سره چې ته په ممبر کښېنې او ځان ترې ډبل میکونه لیکلي دي او زما بد وایي مولیانو کې شته. کار دې څه دی چې یو مولا به بل مولا پسې لګیا دی ډبل میکونه لګولي، بل پسې لګیا دی، بل پسې بل پسې بل پسې او عوامو ته دا مولا سپکې. نو چې تمام عوامو ته سپک کې نو عوام زما د دین خبرې بیا نه مني، وایي دا ټیک نه دی دا غلط کړی دی. نو دا علما دا یو بل پسې چې لګیا دي خدای ته وګورې یو بل سره کښېنئ، د مینې په ماحول کې یو بل سره کښېنئ. قسم په خدای که دا د پیغمبر طریقه وه، قسم په خدای که دا د صحابو طریقه وه. په محبت یو بل سره کښېنئ، د یو بل چای وڅښئ، د یو بل ډوډۍ وخورئ. او دیني مسلې بعضې داسې دي چې هغه د غوره او د ناغوره اختلاف دی، په هغې سړی کافر او مسلمان نه کېږي. اخو دې رمیان ته وباسه. زبردست ماشاءالله. مولانا صاحب یو ښکلی بیان وکړو. شیخ الحدیث مفتی مولانا محمد ادریس صاحب د ون اینڈ اونلی اینډ زما فیورټ چې کوم دی ښکلی بیان. اکثره د بیان تاسو به د چېرته داسې بیان مو نه رهي چې د به چا پسې مطلب غلطه خبره کړي، یو ښکلی اصلاحي پیغام ورکوي، یو ښکلی بیان کوي. نو د دا بیان په مقصد باندې به تاسو هم پوه شوي او ما دا ویډیو ولې شریکه کړه تاسو به هم پوه شوي. نو ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ. جنید خان آفیشیل چینل هم سبسکرایب کړئ، پیج هم لایک کړئ. د ویډیو کتلو ډېره زیاته مننه جي. والسلام.